السلام. دي قلنا في يوم تصالح موت موتمنا على كده خبر السيدة هذا قولوا نما شمانو زبطات طيور كورا شانت بيانكم تاس وتم توجيش سبحان الله وي سبحان الله نورس كور ترى روان ما قولوا نكور ترى ورسيد ماي بدي كي بوك بابا جان ناستو مالي اوكي ودار بابا جان ناتا غصشو سبحان الله وي جي سبحان الله چه خوش تشکر دی کور کی دی مال اوکے ولار دی ما در تر تر خر گاڑے جوت کلو او پت چوتل بڑی طرف تر روان شما چوتل بڑی بس دے بس دے بس دے یار سوار کی ناس تے مانو دی کی مار بابا لاسرا کچھ بس ما دے کا سن رہا والا میں نہ دی کچھ نہ دی اخبار نو پتہ ورا واغس تو تے بابا ایتھے سے شیرے میں تا کا سن وقت کنا جی کوئی دادا تے بس میں تے پیٹرول چلو بیا لندن کی ما وقت رولو نو ما تا انگریزان وچ تاسو پاکستان کم دا شہر چا عامی مو ہڈے کوشش کو دا سنگ چلے بس ما دی جمو انسانان جوڑو اغه و نہ والا مو ہڈے کوشش کو جوڑ نہ کدا سنگ جوڑو بس ما تے پاکستان تھرا زاں سے میرا وستو بس یو پارک تے بوت لو بنا تو مارے شیر یار یو قسم نام گی ختم گیا سر دا سے ولا کئی ما تے لا تیار دا ہتے وقتو کے پارک تے مدا سے مخ کے روانو بل بس خپے چا پی کئی ما تے دم تیار دا دخ پو کے لگ پارک تے مداسی مخ کی دردو بل لگیا رسم لا مارش کئی چملے ما سکول ما تے دام تیرا دم لا کے لگ ما ولوں تا پرکتی جی